کوي یا نور بدعي ختمونه کوي د دې رد به څنګه وي ګوره خان مونږ چې یو مونږ داسې نه وایو چې خیراتونه دا نشته دی مونږ داسې وایو مونږ وایو ته راوړه خیرات مونږ یې څنګه خورو خیرات شته دی خو کوم خیرات نشته بدعي خیراتونه نشته خا بدعي خیرات څه ته وایي چې یو کس د ځان نه یو طریقه یا یو ورځ خاص کی چې دغه ورځ باندې د خیرات چې ډېر اجر لري ګوره بدعتیان وایي چې د جمعې ورځ خیرات چې دا ډېر اجر لري مونږ سوال لا کوو چې چا دا خبره کړې ده سوال لا دی چې چا دا کړي د مړي اولې ورځې درېمې ورځې خیرات ډېر اجر لري جمعه کې ډېر اجر لري مونږ وایو چا دا خبره کړې ده مونږ وایو سره لانجه پسې کېده دا ورځ ته ولې خاص کې ولې دې ورځ باندې خیرات کې که ته داسې ووایې چې درېمه ورځ دا څلورمه ده زه هېڅ باغ نه ګڼمه کو پنځمه مې وکړو هېڅ دې په کې زه فضیلت نه ګڼمه هر ورځ مې چې وکړو نو مونږ سره په خیرات کې اختلاف نه لرو خیرات وکړه خو اصل کې مشکل دا چې دوی ورځ د ځان نه خاص کوي نو د رد د بدعت دپاره ساده طریقه همېشه تاسو ته ما مثال ښودلی دوی وایي چې په دې کې بدي څه ده بدي په کې دا ده چې نبی علیه السلام نه دی کړی امکه مثال د سهار مانځه ورته تاسو پېښ کولی د سهار مونځ څو رکاته دی څلور زه څوک وم بیا ورته څه وایم دې کې څه بدي ده جواب به څه راکوي ما ته نه دي ثابت نبی علیه السلام نه دي کړي که نه که هغه کړي وایې نو ما ته بېرته جواب دا راکوي نو زه بېرته بېرت څنګه کوم چې ستا دا مونځ چې دی دا ستا عبادت چې دی مثال ته چې په کومه طریقه کوې دا خیرات چې دا نبی علیه السلام نه دی کړی څه شو بدعت کې مقلدین یا بدعتیان وایي وایي چې بدعت حسنه او سیئه شته شته دی که نه بدعت کې ښه بدعت او بد بدعت شته نبی علیه السلام څه وایي نبی علیہ السلام نم ځان مخکې کې نبی علیہ السلام وچ کل بدع دوی وچ نه بعد بدع هغه وچ کل بدع دوی وچ نه بعد بدع هغه وچ ټول بدع د ګمړای د نامه نه تاسو نبی علیہ السلام نه اعوذ بالله غلط شوی دی وای را خبرې سین نه وای ټول بدع د ګمړای نه ده او بیا په دلیل کې څه پېښ کې وای نبی علیہ السلام ولې چې من وای چاچی یو تعداد کې خود نیکي نو هغه د پاره د غیب بدله ده چاچی نیکی بدله کې خدا نیکی حسنه داغه پر داغه بدله دا حدیث نه غلط استدلال نشي نبی علیہ السلام یو ورځ مسجد کې ناستو مسجد کې ناستو صحابه ته ویل چې څوک پس خیرات وکي په دغه صحابه باندې غریب دي یو کس لاړه غلک صدقه راوړله پس هغه چې خلکو بدل ډیر خلکو نور راوړل نبی علیہ السلام د شی ویلې چې چا د نیکی قدم کې خدا هغه ته به امر اجر الله ورکړي څومره چې په دې عمل باندې نور خلک عمل کوي مثال زد شروع شما اسلام کی خیرات شته صدقه کنه زما چوری گا دی بوت بازار کی زخری بانان گورما او لټو می هر یو ته 50 500 روپے ور کوم زی شو بل اور ز چاوری دلما هو چا خوري کار دے زم د شکار شروع کوم بل لا غی غوی زم د شکار کوم نو نبی علیہ السلام و چې ما دا قدمی خیر دینې کی نور خلک چې څومره به عمل کې ما ته په مالا د اجر را کوي نو هو دته بدعت وي دا بدعت دی دا خو نیکي ده نیکي خو په شریعت کې شته دی بدعت